د افغانانو لپاره زبردست خبر د سپین بولدک لاره څنګه شوه سپین بولدک کیسه روان دي د تازه حال لپاره هم دا ویډیو تر اخیره وګورئ د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سپین بولدک چمن لاره چې د پنځشنبې په ورځ د دوو خواوو د پوله ساتونکو ترمنځ د نښتې له کبله بنده شوې وه بیرته پرانیستل شوه په چمن کې د پاکستان د ملیشه ځواک ویاندوی فرانس پریس خبري ایجنسی ته وویل چې پوله د هر راز تګ راتګ او فعالیت لپاره بیرته پرانیستل شوې ده یوې امنیتي سرچینې وویل چې د چمن سپین بولدک لار وروسته له دې بیرته پرانیستل شوه چې د کندهار د والي او پاکستاني چارواکو ترمنځ خبرو نتیجه ورکړه د کندهار د والي ویاندوی محمد اعظم د سپین بولدک چمن د لارې خلاصېدا تایید کړه تر دې مخکې د پاکستاني او امنیتي چارواکي د نوم د نښودلو په شر فرانس پریس خبري ایجنسی ته ویلي وو چې د قومي مخابرو او مذهبي مشرانو په ګډون یو پلاوی جوړ شوی چې له طالبانو سره خبرې وکړي د پنځشنبې د ورځې په نښته کې د افغانستان په خاوره کې دوه تنه ووژل شول او ویشت تنه نور ژوبل شول خو پاکستان بیا د خپلو مرګ ژوبلو په اړه څه نه دي ویلي د راپورونو له مخې د پنځشنبې په ورځ یعنې د فبروري په 24مه جګړه وروسته له هغه ونې خطه چې پاکستاني پوځیانو د طالب پوله ساتونکو له لورې پر ډیورنډ کرښه د اسغان تار د شلولو په غبرګون کې پر طالبانو او نورو خلکو ډزې پیل کړې مننه چې د دې ویډیو لیدونکي وایي د لا ډېرو ویډیوګانو لپاره سول افغان یوټیوب چینل سبسکرایب هېر نه کړئ نظریات مو هم د سپین بولدک لارې په اړه په کومنټ کې ولیکئ تر بلې ویډیو دښتئ